سلامونه او نیکی هله و ادوالو په دې هله چې روغ جوړ خوشاله تر تازه وسی او د خپل ټلویزیونو تر څنګ ناس ریموټونه در خواته خو ګورې چینل بدل لکه او یو سلام خپل تکرام کار حکیم برابر ته هم ډالې کوم سلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام خدا ته چې کله وې چې ټلویزیونو تر څنګ وې ټلویزیون ته مخامخ څنګ کې بیا چرته چې شیخ کار حکیم برابر نو خو چې مخامخ څنګ ته کېنه ځکه من مخ ته راوړي څنګ ته خو شیشه نه ده شیشه خو مخ ته ده زم درته نو چې اوس ټلویزیون ده داسې کېناست هلته بیا چاله چې شیخ کار ورته مخامخ کېنه ورته مخامخ کې حکیم برابر دا څه کوي یو خواخي خپل انګور ته ټلیفون وکړي چې اګز راولېګ راته کله چې دا انګور تلې ده بس اکاس خانه کې ناسته ده کله چې کمرمن کمره برابر کړی ورته خورې آماده یو ځلې دوی ښځې دا ډډه اړولې هغې ویل وخورې دا څه شی کې مخامخ وګوره څه اکسې واخلم نو د ډډې باندې خو عکس نه اخیستل کېږي هغې ویل خدای قرآن که مې د مخامخ عکس واخلې ولې وایي دا عکس مې خواښې غوښتې هغې سره مې جنګ کړی ولا که مې مخ وګوري نو دغسې دا څه کې حکیم برابره وه یو غل ونیول شو قاضي ورته ویل چې یاره ته خو ډېر نازوانه غل یې دا غلا ولې کې ته هغې ویل ګوره ما ته به نازوان هم نه وی او د غل نوم هم راته نه اخلي غل ویلي ولې ولې وایي زه غلا نه کوم زه د وطن د آبادۍ دپاره کار کوم د وطن د اقتصاد دپاره کار کوم ته وایي چې غلا کې هغه ویل داسې لیونی قاضي ورته ویلي په غلا خو وطن در په دره کېږي ته وایي چې زه د اقتصاد دپاره کار کوم هغه ویل ګوره قاضي صاحب که زه غلا ونه کوم په دې وطن کې څومره دا د کلفونو فابریکې چې دي دا ټول تړل کېږي ویل څنګه وایي نو چې غل نه وي دروازې ته څوک کلف اچوي وایي نه وایي نو ته اوس وګوره زه غلا کوم او که اقتصاد ته کار کوم هغه ویل ولا ته خو آفرین نور وای څه کار کوي وایي دغه چوکیداران چې چا ساتلي باډي ګاټان او ګاردان دا د هم د ورور برکت ده ویل څنګه وایي نو که زه غلا ونه کوم څوک چوکیدار باډي ګاډ ګارد ګرځوي ویل نه وایي نو اوس ته ووایه ښه چې زه غلا کوم او که اقتصاد ته کار کوم د وطن دا قاضي ویل یاره دا خو ډېر خطرناک غل ده ورته یې ویلي ته خو هلکه ډېر تکړه یې نامې خدا خی چې دوسې بیا په حکومت کې کار ولې نه کوې چې حکومت نور هم قوي شي هغې ویل ته لیونی قاضي صاحب وایي ولې وایي ته نه خو زه نه یم ډېر ورونه مې نور هم حکومت کې کار کوي هېوادوالو یو شی ده نن موږ سره څوک مېلمه ده پوهېږي هغه څوک چې څومره صفت یې وکړو کم ده څومره صفت یې وکړو کم ده خو یو شی ده حکیم برابره وایي یوه ښځه دا ځینې مېرمنې چې دي که فکر ګردي په دې کتخ کې مالګه کې په دې شیانو کې غوړو کې لاس ډېر دروند دي نو کوم ځای کې چې یو کاشوکه غوړي په کار وي پکې دوه کاشوکه دوه واره چي اچھی نو یو ورځ خاوند بیچاره خپل ښځې ته ویلې چې ګوره ښځې کارونه هم خراب دي خیر له ګزاره کوه کله د چې اشپزخانه کې دا غوړي اچول چې ما کړل دا غوړي بیا دوه کاشوکې ما اچوه یو کاشوکه اچوه زه صحیح ده او چې مې که بیا یو کاشوکه ما اچوه نیم اچوه دا ټوخی یې مونږه شفر سوه زه صحیح ده بله ورځ د دې سړي خسر راغلی مېلمه ده دې ښځې دا کاشوکه ډکه کړې ده نیواله سړي بیچاره هغه کړی بله کاشوکه ډکه کړې ولې پلار یې وکړه نه غړه په دیګې کې سړي بیا هغه کړی ښځې یو ځلې کاشوک سره نیواله مخه ګرځلې وایي چپسه در چا په مخ کې د دادا په مخ کې هېوادوالو نن هغه څوک مېلمه ده چې موږ یې مخکې نشو کولی ډېر تکړه ډېر باعزته انسان ده او هغه څوک چې تاسو همیش د دې نمایشونه کتلي دي تاسو دا په سکرین کتلی ده هغه څوک چې په خپل د ویښتو په زور د خپل خدای ورکړي په استعداد ولې چې خدای دغه استعداد ورکړی د خپل خدای ورکړي په طاقت دوه موټره درئ ویښتو باندې په لاسو په ویښتو موټر په ویښتو راکش کوي دومره غټې غټې تیږې خپل په سینه ماتوي په میخونو باندې سملي مه ډارېږه کیسه واوره لږ جیک شه کیسه واوره اوس یې درته راغواړمه پټېږمه پاس چوکۍ ته کېنه کیسه واوره هغه څوک چې تاسو همیش د دې نمایشونه لیدلي دي دام لیدلی ده خو یو شی ده چکچکې م ورته وهلي دي خو د زړه نه مرته چکچکې نه دي وهلي د دې په خاطر تنا په چکچکو نه کېږي موږ او تاسو باید خپل سپورت مینان هغه خلک چې په دغه برخو کې نه پیدا کېدونکي خلک دي باید وستایو هر رقم مالی او جانی باید وستایو که نه د هر برخه کې که مریض باید پښتنه وکړو څوک ده د یو جیک چکچک سره را غواړو پهلوان شاه محمد خان لوګری او خان محمد افغان یار د هغې زوی د یو جیک چکچک سره را غواړو استاد محترم ستړی مسی استاد محترم په خیر راغلی استاد څنګه جوړی چې اوس کومه پرزه راکړې ماته نه کي استاد محترم افغان یار صاحب ستړی مسی په خیر راغلی الله دې خوشحال لره ژوندی دي غړي مشي کوه ځان به راسره نه پرېږي همهلته ودرېږه لرې نه درته لاس درکوي دا دې ته ډار وایي ډار نه لرې رسېږي لاس
لگران از دیسه چلاسو اب روکانو دانو بیخی اوس دومره ډارند چې اوس دا چا داو ګور لاس نش درکوي ته چی شي ده خو دي جنگ وسله در اخیست جنگ نو کوم زم استړی مشی در سره نو استړی مشی در کنو دسه خو نه کیږي مډاریګه سو وجنی خو نه لاس ور کوي په خره غره ای خالی لاس ورکا او ساده لاس ورکا خالی سړی خوشاله سي نه یار ته نه مت داو استړی مشی نه ډاریګه دې ته ګوره استاد ار څوک تاسو لاس نش درکوي خلک د ساعت نو دا راسه استاد چوکۍ ته کینا دغه چوکۍ ته تکینا استاد محترم شیریا افغانیا ته دې چوکۍ ته کینا په ما خو دې اختر او روجا په یو ځای راوستل ودرېګه صبر وکا غم دې خوري استاد محترم علام خوشحال لره اول د خپل هیوادوالو سره استاد محترم ستړي مشي وکا بیا به خپل کیسې کو د مرته لزول لیدونکو او ریدونکو او همکارانو ته ټول ته دې کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ما ژوندې خوشاله اوسې آرام اوسې افغانیار صاحب محترم ته هم خپل هیوادوال سرسړي مسي وکړه بیا بخښنه تاسو او د لمر شو لیدون ټول کارکونکو لیدونکو ته سلامونه او نیک هیله احترامات وړاندې کوم خدای دې وکړي چې روغ او جوړ بوئ سلام خوشاله لره یاره لیدون کی څومره بخته ور دی او د لیدون کی خود او داري دون کی وګوره چلته داري یو شاید دا داري نو ګورال ته داريګه د څو ګور مخامه خو تاسو سره کین خبر کو استاد محترم په پیل کې داراته وي چې لوسو کلنۍ دغه میدان ته راخته سوي څو کلن ولي او تر اوسه دې څومره نمایشونه ورکړي خپل هیوادوالو د خوشحالۍ لپاره رای لاله تقریبا درې دېرش کلنۍ کې ما پیل ورته کړی او تقریبا اووه ویشت یا اته ویشت کاله کېږي چې اوس دغه لیبه مسلسل ما دوام ورکړی تر اوسه پورې کړم بلکل استاد محترم دغه نمایشونه دي خالي په خپل هیواد کې ورکړي که د هیواد نه بیرون هم ورکړي یاره هیواد نه بیرون خو داسې لکه پاکستان لکه دوبۍ یا ایران دا خو هلته هم تللی هلته هم تللی خو خیر دا خو اوس داسې دي لکه چې لی وکړي بل کلي ته دوبۍ هم داسې جوړه سوې ده او ایران خو موږ سره په خط کې ده کله یو ګام اخوا ته واوړه یاره دې یو ګام دې خوا یو شی ده چې استاد محترم تا خو همیش خپل هیوادوال خوشحاله کړي رب دې تا خوشحاله کړي ته هم هیوادوالو خوشحاله کړی کله دې پښتنه کړې چې یاره استاد شاه محمد لوګری نا جوړ ده راځئ چې نن پښتنې ته لاړ شو دغه سړی مثال مریض شوی دی باید اوالې واخلو یا خالی بس تا خو همیش خوشحاله کړي ته چا خوشحاله کړی که نه یاره بس زه خو نور داسې نه یم خوشحاله کړی او داسې پښتنه یم نه ده کړې او داسې چا تشویق کړی یم نه یمه نو سړی دې حقیقت وایي که نه چې څه درشته یې هغه به وایو او رضانه چې وایو یاره وایي دا ښه خبره نه ده شاید شاه څه کړي دي هغه هم حقیقت وایي شاه نه دي کړي هغه به هم وایو بلکل خپله په کور کې څو کسان استئ په کور کې خو نو یو زه یم درې مې مېرمنې دي او څلور دېرش مې اولادونه دي څلور دېرش هو دوه کم څلور دېرش او درې اووه دېرش اووه دېرش او ته اته دېرش نامې خدا یو مې لمسۍ اوس چې پیدا شوې ده نهه دېرش نهه دېرش الله پاک دي خدای تعالی دې خوشحاله ژوند درکړي آمین دا په یو کور کې اوسېږئ یو که بېل بېل کورونه دي جوړ کړي ورته یار نه یو کور ده څو جریبه کور ده یو جریبه یو جریب نو یو شی ده استاد محترم په کلی کور کې به واده تم تاسو نه غواړي ولې که په لاړې لاندې ول واده برته غم جوړ کړي بس نه دغه توان هم څوک نشي ټول موږ وغواړي خو یو نفر که غواړي بیا ته وایي چې یو نفر هم غوښتی ده غونو ټول او انتخاب خو نه کوي چې دا به راځي ته به نه راځي ورسره نه داسې نه وایي نه استاد محترم یو شی بل ده موږ چې همېش دا ستا نمایشونه لیدلي موټرونه نامې خدا دودونه وباسي دغسې دا ټایرونه شریف کوي انډیواله خوځېدلی نه شي نو په دغسې حالاتو کې چنډیواله کار هم نه وي روزګار هم نه وي د اولادونه خو هم سړي نه دود وباسي خدای مه ګتانه یې څنګه اوس نه اوس یو دغه کار نه دی چې موږ یو دغه کار موټرو په دودونه باسو نو علاوه له دې نه بیا چې نو الله له نفقه خو به پیدا کوي هغه شان خو یې غواړي کله مزدوري کړې کله خټې کړې کله څه شی کړې کله لو کړې په دغه یو طریقه سره یو خدای رسي یو دا ګوره غټه خبره ده که نه یو څوک لکه مخکې چې تا ویلې حکیم برابره په نورو هیوادونو کې داسې یو استاذ تی نه څومره غټ کار اخیستل کېږي باید په المپیک کې دې شاګردان روزلی دې ښه تنخوا درلودلی د دې د ژوند او د صحت پوښتنه باید شوې وی ښه موټر او ښه ژوند دې سره وی مګر نن هم زموږ هغه استادان هغه پهلوانان چې دا وطن نه یې همیش هیوادوالې خوشحاله کړي دي لکه څنګه چې استاد ویلې په کلي کور کې مثال ته لو کوه یا مثال خلکو سره خټې کوه یا مزدوري کوه دا ګوره ډېر د خفګان ځای ده که نه په دې هیله چې حکومت هم توجه وکړي او د استاذ خبرې هم واوري او زموږ خبرې هم واوري یا
یاره یو خبر رایا ده شو دا مزدوری خبر یو کړه که چا سره مزدوری کی زم پیسې او پدې د گرمی 12 بجو ور کوي څنګه نو دنه بیزان څنګه خلاصي ساده چوي او ځان ته څنګه خلاصي نه نه وخت را کی ځان څنګه خلاصي مزګر منځونه مخ را کی او کله کله بیا به جواب ته بد را کی دا دا بیا څه وای نه نه خما ول کی دیش وډار شي نه مونږ وندي استاد محترم یو شهدا چې خدای مګه کله په ژوند کې کین من راځي که غل استاد جب ته ژړم خکلې چې یاره کده دې جب دی وې نیولې جب کې بونو چی شي کی مونږ ربه ته غل کې واشه ته دې جوړ دی استاد محترم خو چاله وسی هی وادوالو ډیر درون انسان پهلوان شاه محمد لوګره او دغه ګران زوی افغان یار صاحب موږ سره خبرونه کې میلمانه دي ډیره کیسې خوږی نور هم سره لرو پاتې د خبرونه سره لنډه وړه کوي غوندې دم اخلي بیا هم خراغ لاس هیوادوالو کنگینی خبرونه ته او د لمر تلویزیون لیدونکو تاسو کولی شئ چې کنگینی ته نږدې راشئ په دغه شمیرې باندې تاسو کولی شئ اړیکه ونیسئ زموږ تخنیکي همکار تاسو سره په ټاکلې ورځ اړیکه نیسي او تاسو سره غواړي خپرونې ته تر څو خپرونه نږدې نه وګورئ ښه افغان یار صاحب محترم لکه مخکې چې استاد ویلې نو له خیره کله به داسې ورځ راشي چې له خیره یې تا نمایشونه هم وګورو لکه څنګه چې د استاد نمایشونه موږ کتلي شیری لالا نو داسې تر اوسه خو ما شروع کړي نه دي خو انشاءالله دغه قدرت یو څه په خپل ځان کې وینو او نور له خیره سره ضرورت ته بګورو اوس فلحال وخت په کتو مخې ته راځي وخت په کتو سره بګورو او اوس ورور هم دا نمایشونه کوي او پلار هم پکې لګیا دی بې شک نو موږ به هم انشاءالله قرار قرار پل په پلک دونو او خدای مهربانه ده استاد محترم دغه درې ودونو باندې له خیره امریک را کش کړ ټیر ته تیږي کې خو سره نور دی بس له خیر څلورم تم کمین کی نو بس دا د تقدیر الهي ده چې په قسمت کې که ووینو دڅه لګای چې هیڅ بګنی نه نه دار مار دې سره کې نه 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 نو پوس په خو کې خو به صبر نه په بد کې به تعامل وشي ایمون خدا حکیم برابر ده چې بل واده نمبر ته واخلي زړی ګر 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 بیا پرسته نه لټوي ګور څوک را باندې خبر نه کی ګور دا سې کار دی وای چې په غم وا وختي څه تر سره پورې ډوبه او څه یو لیش بر دا سیم په غم وختې دی ورته دا غا دا غم او دا غا دا غم د فارغ تام په سره یو شی کی د زماده به دې ورور شي ما خو درته ویل چې زه غواسم په غم وختې ما یو شی دا استاد محترم دا نو ما شو کی دا نو ما شو چې مونږ تا ګورو ډیر سخت ثقيله نو ما دا د هر چا کار نه ده کله د چې وخت راغله خدای مکه چې په نو ما چې زیر سخت زوبل شوی وسی او ځان دې غیرت ټینګ نیولې چې هر څوک پوینې شي زوبل شوی یو یو دا چې وخت راغله ده زوبل شوی د زړه تحریک په وخت کې یلمن تلاړم د مرجی ولسوالی کې به نو ما ما جوړ ک نو بیا ته په دا ټیګه په سیګرځو ټیګه نه پیدا کېده یلمن خطر یې ریګو خاور تیګه نه پیدا کېده چا ولې وای دلته یو ځای د زوړ تعمیر د حکومتې د دې لاندې وای تیګه شته هغه چې ورغلو د زاړه تاریخ تعمیر لاندې یو دیوال هم سره دغه کې یو تیګه هم راوایسته خو داسې وای چې دا بیخي لږ اوار و نور سر یې داسې لکه دغه و نېغه غوندې و نېغه غوندې و بیا نو خیر دا هم راوړه مجبوري وه هغه ول په خېټو نه تکیه کېدله او خیر چې تکیه هم کړله تی پلکانو ورات هم ویلې چې وای هغه وهله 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 زموږ د لوګر نادر یې کاوه د انګر و دې ویل وه زه ډېر سخت تخنیکار یم تیږه به هم ښه ویلم ویله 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 نو نه پوهېږم چې ده لاسې زه وویلم او که دغه سوله خطایي ځینې لاړې یاله تیږې وښویدې دا پلک راغی په دغه ځای ولګېد دغه نشانې اوس هم ښکاري ولاده چې دلته ولګېدې بس یو وار خلکو چیغه کړه مازغه یې کښته هیله شوي دي نو ما یې له څنګه مې مازغه کته هیله شوي دي زه خو دا پوهېږم چې مازغه هیله شي هلته سړی یتي یست څه غم نشي کولی نو دا هلته نو ما ویلې ما هلته تیږې یوه ټوټه راوالوته خو خلکو را منډه کړله بس دغه یې کړلم جګه کړلم چې جګه کړلم نو اوس دې ځای ته له ډېر غیرت لاس هم نه ور نه شته ودرېږي چې څه رقم څوک نه خو دومره پوهېږم چې یاره دغه به یې پرې سوی وي دا ځای ژوبل ده نو خو دومره داسې وینه نه راساچي اخر ته مې وته ویل ملته آینه لري وای وښه داسې مې کړته که دغه ځای تک سپین معلومېده خو وینه نه وکي وینه نه معلومېده دا لکه هغه نمایش کې چې زوبل شوی استاد محترم یو شی ده چې نام خدا لکه مخکې دې چې ویلې نهه دېرش کسان یا څلوېښت کسان تاسو برابرېږي په کورنۍ کې الله پاک هم خوشحاله لره ماښام کې څو دیګه نام خدا پخوئ دیګ خو یو دیګ یو دیګ هو یو دیګ
په دیو دي کې څومره ګورې خپل سم له وای شار کنده کې سي دنه چې تقسیمات لار وخت زمو ته ګل په خدای ونه السلام علیکم اے شو کی ګله خبره دی واوري دلا استاد په دې چې کو نو واره نه راځي صحیح نیواله صحیح جگ بدر تر اوره ډک ولا زه خو هم چې بس دوی شر اشپس سم څنګه ده څه اشپس دي د کونه په پرو دي دلا السلام علیکم ولی ولی ګیرا کی ونی ولی خلاص در کنو السلام علیکم افغان یار څه فرې مشي ولی چی شد رو اشوقی گل بیاده؟ دستی خیزی و؟ لسونه نیدی دا خدا دا تیگه دا که چی شدی؟ ولی پلاس کی وینی ولی خلاسی در کنو؟ خلاس، تیگه دی پلاس منی راشی تا چی وای کنه وای؟ یعنی نام خدا لسونه؟ دستی کلک کلک لسونه دی؟ نام خدا وای؟ ما خوار سیر شوله ولی جوس ورتواچو ما شربت ورتواچو ما یو شده استاد محترم شوقی گل شربت تا چی؟ دا کلا کلا چه کرایی موتر کیزی؟ کلینډر دنه ډار اکراغه غوتلای سی ولې پوی کی چړې پهلوان د والا غژنه چې کرام را باندې اندیو چې تا خراب نگی را شره له له دغه پیسې د سبکار شاده چې ډار نه غوړي چې پیګی سره په دې تر کې وصولیږي نو نه نه خلک په مرمه باندې ورځي پیسې پیسې ځر بریک نه نه سي نس بریک په نه په مرمه بیا سره مرته وړه کوي کنه بیا چې ډار نه و واکه شو کی ګول بیا د سواره کراوړي استاد چې ځای دالې کې شو کی ګول وڅ کوي په شو کی ګول ما کال سردانو سري وخوړي ولی ولا کای په تاثیر وک و درېګه چې استاد سې چې شهر اوري چې ورته ډالې کړی و یو شی به ورته مالی کړی دی خدای به چې خوخي شي راځي ارشاد کې چې وایو په ګډه شاه محمد پهلوان استړې مشي دا یو خپل یا قهرمان استړې مشي وا وا چې ټیکټر ته دی پخې دواړه تمبکړې ستا په وړاندې شو ناتوانه استړې مشي او فولادی میخ دی په ملا کوم اثر نکا فولادی میخ دی پملا کوم اثر نکړه مالی دل استام ایران استړی مشي هرخه او بار ډاکسنه په وختانه باندې کشکی افرین بار ډاکسنه په وختانه باندې کشکی دنیاوال درته حیران استړی مشي واه شوخی ګولا او یو سړی یو بوجی په وګه بار کې بیا باسکل باندې روان استړی مشي هرخه او شوخی ګوستا پروانه باندې نازیږي هرخه شوخی ګوستا پهلوانې باندې نازیږي زما یار زما ځان استړی مشي ډیر ښه ډیر ښه شوخی ګولا واکه چی اخر کې خود دې له فکر وکنه زما یار زما ځوان استړی مشي ولاکه ته خلاص شي چیر څومره پالیش شي کنه خو صحیح ده کنه وره دا پالیش نه دا ګوره دا زمونږ او یار دې زمونږ قرمان دې پری دې دې نه پری دې دې نه پدې سي پتون دې نه پری دې دا دې خو ته منډې دې ته وهل یو شه شوخی ګولا تاش بس خانه ته لاړ شه دا دا سبا خو خوندور چې پاخه کړي دی په خاطر چې استاد پهلوان راغلی دا او خپل بل پیږي چې دا سړی ګوره خو خو راکې نامه خدا نه هر ما خو چې لیدل د کوم ځای کې یو کچالو یو واګي وای دا غزما بس دی دونه خوراک وای نه کوم اختیا استاد خوراک کم کې خوراک نه کی دونه دا اوس بیا ولا ته خبره می استاد اوس هم کم اخري دا اوس وګوره دا پهلوان مونږ خو چا خبره مونږ دا یو خېټه د استاد خو ځان ساتي وجود ساتي کنه استاد محترم ورزش کوي دغه په ژوند کې په ټولنه کې چې کله وخت یې رین ودمن کله به یو چانه قرض اخلي کله به یو چاته قرض ورکړي استاد تا کله له چانه قرض غسه چې بیرته بیا له ډار دی د ولم نه کړی زیار استاد پیسې راکړي دا خلک به دغه ځای کې ډېر له ما غټ په روانان دي چې قرض تر واخلم بس وړ ما شوم راولېږي بس اتي هغه بس په جنجالم دغه کې دي مجبورې ورکوي یا به پیدا کړي بل څه به قرضې ورکوي درنه غواړي غواړي افغانیان څه به هم شیدا چې په کلی کور کې فکر دی مونږ ډېر ځنی خطرناک سپی لرو سړی غلې سړی خوري ته کله خدای مکه سپی غلولې یاره تروسه پوری نه نیس غلولې ټیم ټیم مونږ هم نه ګرځېدلې چې سپیرا پسې غلې مونږ چې دغه پختنې کړې دی وي افغان یار سب چې کله وړکې و له کور ډېر رکیده نو خدای مکه دې کله ورک شوی له کور رښتیا چې بیا اعلان پسې ماجد کې شو چې دغه یو الګ ورک شوی دی قدې ده ک په ادم کې چیرته بیرته خوشی گئی نه از موږ داسې یو صحه ده چې اغل تا ډیر کلیوالي کوسی او کورونه نشته چې پکې ورک شو او داسې یو ځانته صحرایي زینه دي چې منطقي معلوميږي نو سړی نور کېږي لرې زینه خپل کور معلوميږي دا بیا ډیر خدای استاد محترم نام خدا مخ کې دی چې درې ودونه لرم استاد کله په جنگ د سورت راغلی چې درې واړه میرمنې درته یو طرف شوي او خې ټوک ټوک کړي نه جنگ صحنه تر زمو کرنه دی راغلی دا غټ شکر ده بس ان شاء الله دې ستمو امید لرو شرانش استاد محترم یو شهدا ک درې واړه میرمنې په یو ورځ کې درته وای چې موږ پلان کار وړي او د یو کور د سی د خسر د بل کور دی خوای د بل دی خوای
اول کم یو وړي خه ترخه خو آسان دي خو تر ساغه صحنه راغلم نه دا کراغله بیا په سات تدبیر سره نشي یعنی وسه نه و یو سړی وې دوه خزه کړی وي ها وې مخې ته سین راغله ها نو دې مشر ته وې وې دا یو بزه پوری باسه مستا خاصم وې لامبوز ده ته ما په سره پوری وځي نه خو استاد وې چې صحنه راغله بیا به هغه سې ګورو چې هغه نیوله اوس هغه صحنه نه ده راغلې استاد خبرو کې ما یو شی پیدا کړ چې شی چې د ده پهلواني او دا هنر چې کوم دی که نه دا یوازې بس د میدان د پاره دی د خلکو د پاره نه دی چې په هر ځای کې په کار واچي دا غټه خبره ده لکه هر ځای کې وایي چې مطلب زه چا باندې نه ورځم یا خلک مانه قرض یا زه چاله کرا څوک د هیرې نه وایي دا شی نشته دی یو دا ډېر ښه کار دی ستا د پاره ډېر ښه استاد محترم ژوندی اوسي استاد محترم یو شی ده چې یو عمر دی لکه تا ویل چې ما د دېرش کلنۍ یا د دېرش کلنۍ نه دغه پهلواني پهلوانۍ ته مخه کړه او دغه روانې په همدغه برخه کې استاد محترم په دغه عمر کې دي چې تا تیر کړه خپلې کورنۍ ته دې ګټه ډېره وه او که تاوان دې پهلوانۍ څومره ګټه او تاوان ورسوه ستا کورنۍ ته نو دا خو داسې مثال ورکوي لکه هغه کوم چا جومات جوړوه او څه شی به یې کولی بلکل ثواب او دغه یو شی هغه نور تکالیف یې وویل لوی ثواب نه یو متل د پښتو کې وایي من خورم چاره ګټمه او درځم که نه درځمه نو بس کیسه هماغه رقم روانه ده یعنی نه ګټه او نه تاوان خالي چټي وخت تېرول بس دا ژوند خدای پاک تر دې ساحې دا د ژوندي ساتلي یو دا غټ شکر دی جار دشم استاد محترم او هېوادوالو تاسې پاتې شئ د خپرونې سره خواږه انسانان خو یو شی ده چې په دې بله برخه کې استاد محترم نه موږ یو ښایسته نمایش هم ګورو تاسې پاتې شئ د کنګینې د خپرونې سره موږ د لنډه وړه کوي خونې دم اخلو بیا هم خراغ لاسی وادوالو کنگینی خبرونه تا او دل مرتل جنگی دل کو منکسر استاز پالوان شام احمد لو گره او افغانیار سیب دقی تکره زوان زوی استاز محترم یو شهده چی دقا منکسر اولی دلی زنی ملگری وی استاز محترم پا خوب کم دیر خوریگی در اختیادی؟ یارن آقا کدسی سوک دسی و اثبات لری او گو تاتویلی خوبی ابیی کنو زه خپله دې معنه پیدای زخریږم که نه وایي استاد لا دومره خوریږي چې آن تر دې پورې همسایهګان راځي دروازه ډبوي ډبه ډبه چې وروره برق راغلی جانیټر هم ګل کوي یاره زه خو چې رایخصه یم چا شکایت هم نه ده کړی یعنی ټوکې دي نو یعنی چا نه ده کړی دې باندې افغانیار صاحب څه وایي استاد خوریږي که نه خوب کوي یاره نه نه خوریږي نه خوریږي دا شکر که نه ګوره یو شی ده ګوره کیم برابره وایي خوب هغه موسیقي ده چې خپله موسیقار نه اوري خو نورې اوري خوب خراره آفرین یو شاید چې استاد محترم دام هم راته وي د کوم میرمنې د لاس خواړه درته ډېر خوند درکوي ولې درې میرمنې دي نامې خدا نه دا پر کې نشته پکې د ټولو دا اوس ګوره دې ته انصاف وایي ګوري دا چې انصاف کولی نه شي هر څوک ګوره ډېر ودونه نه شي کولی حکیم برابره خو زه یې نه مانم ورسره ولې اوس دلته ثابته شوه چې دا لږ ډار لري یاره شوکی ګولا د چې شي جنجال جوړی راځه چې یو پښتنه کوم استاد محترم یو شهده چې دغه ځینې کلی کور کې که فکر دی ځینې پهلوانان ځینې تکړه تکړه خلک چې بیا کلی کې چې کله جنگ منکی که نه خلک پهینازي کې چې هو دا خو زما ملګری ده ولاړ چې صحیح ده بیا به زر سره ګورم داسې کوم وخت هم په کلي کې راغلی چې کوم ملګري په تا باندې ناز کړی چې یو شاه احمد استاد زما ملګری ته بیا وګوره ولاړ چې خوله دې پې ماته کړم نه داسې وخت خو راغلی یم نه ده خو خپل ملګري کې که زه ناجایزه وینو زه اوله ورته وایم چې ته ناروا یې هم یعنی اول ملګری ټپه اول ملګری نه جایز چې اول خمبیره کې چې بیا داسې کار ونکړي شاه محمد استاد زمونږ یو کانټینر دی هغه کلی ده چې مونږ دا کرن راولونو ډېر پیسې اخلي که نه د کلونو پرو دی هلته او مونږ بس دغه بوس پکې اچوو د غواګانو دپاره وایم کامغه دې راسره کش کړی و دې زمونږ کور خواته دې راوړی و لږ زره کانټینر کانټینر د کانټینر نه مخکې اول دا د کانټینر خاوند کش کړی په کانټینر کې دي څه شی بوس دي پکې زه دې بوسو په روان نه یم بوش دا خو دا ټول کانټینر خو هم ډېر دروند ده دا مونږ نشو دا تی خو هغه غر هم دروند نه تس نو خر کشګي لکه کی ګل هغه کیسه شو وي کوم سای خزي خاون ته ویلو چې ته ما د پاره څه کول شي هغه ویل څه وکم ویل ما د پاره اسمان نه سپوږمۍ راښکته کړه وایي دې خاوند یې ورته دا شیشه ورکوي چې دې کې دا خپل مخ وګوره دا اوس راغلی د کانټینر ما کش هغه دی خزه دومره ښایسته یم ویل نه ته یې د قوارې له ګوره فرمایش له دې ګوره شوقي ګل راغلی د کانټینر پر استاد محترم یو شی ده د تاسو برخه کې یو غمه بله وګمه استاد محترم تاسو برخه کې سپورټ ډېر مهم شی ده ولې که سپورټینګ ونه لري سپورټر ونه لري ته خو مخې ته نشتلی نو استاد محترم مخکې تا ویل چې مثال حکومت هم مونږ ته توجه نه کوي نو ته څومره پیسې لرې چې ځان سپورټ کوې ځان ته نمایش جوړې یا څوک شته چې تا سپورټ کوي
یارو نو پیسې خو به نه یې ځکه چې پیسې وایي نو خو به اوس یو څه کیسې هم چارېدلې بلکل بلکل خپل همت کلک عزم تر اوسه پورې هم دا لیبې زه کوم او داسې څوک حکومت کې هم نشته چې ما سپورټ کړي بلکل نو بعضې ملګري دي هغه لږ سپورټ خو هغه هم د یو راز ټک نه خېږي که نه بلکل یو کور بل کور چېرته دغه کوی شي اوس قاري اسدالله احمدزی ده ټولو نه ډېر کله کله مرسته سره کوي مرسته کوي پام کوي رور دغه یعنی موږ هم تر خوشحاله یو نو داسې بعضې نور لکه ارسلان اتل احمدزی نو هغه سعودي کې ده لکه هم کله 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 همکاري سره کوي ته نور بس کورې ودان د دغه دوستانو په ویاړ یو چکچک او دې په خاطر چې خپل پهلوانان ستایي او خپل هغه استادان چې د دې ټولنې دپاره همیش خوشحالي راوړي کورې ودان چې دا ستایي استاد محترم یو شی ده چې لکه نام خدا مخکې دا د کورنۍ ویلې څلوېښت کسان یا نهه دېرش کسان دي ویلې نو څه تصمیم له خیره لري چې مثال هر کال درې درې اولاد راوړي نو له خیره څومره اولادونه به تزېږې نو دا خو بس د الله تقضا ده چې څومره د هغه څه چې نصیب کې څه چې د هغه په اراده کې توکل په خدای نو د یو جریب کور غم باید بل هم وکړي دومره درته وایم نو بس بیا هغه یې پیدا کړي انشاءالله بیا هغه توفیق دې بل جریب هم راته پیدا کوي دا ګوره که نه یو شی بل دی که نه ماشاءالله اولادونه خو یې پوره دي بلکل نومونو سره څنګه چل دی غلطېږي خو پکې نه زه غلطېږم تر یو څه مې زده دی کتلی سم نور راته که نه هغه دغه باندې لمبرې لګولي هلکه درې نمبره راشه نه څلورم نمبر هغسې نه ده دغسې چې بیا یې نه هم پېژنم چې یاره دا زما دي که په هر څومره خلکو کې خو د بعضې نومونه مې هېر دي نه او داسې کله نه دي شوي چې پېژندلی دی نه یو ګزار دې پې کړی چې هلکه اوزه دي زنه نه داسې نه دي شوي خو داسې سوي دي چې کوم هلک د ماما کره یا د انۍ کره تللی درې څلور ورځې نه وي د ما ورته په خیال کې مې نه شي څوک شته نشته او دا ناجوړي ده که ناروغي ده دا به هم بیخي تاسو کور ته راځي مینه خامخا به راځي ولې څنګه باندې راځي وایي پهلوان خو بس ناجوړي سره مقابله کوي که نه دا خو بیا دې هماغه کیسه سه وکړله که نه چې د کانټینر کیسه دې بیا وکړه خیر زه به یو څو پړي راپیدا کړم هغه راسره کښې لاړ شه غم دې کوي غم دې کوي استاد محترم یو شی ده چې دغه خپله لکه څنګه دې چې ویلې لکه مخکې یې ویلې چې پهلوان ډېر لږ خوراک کوي نو تا خوراک ډېر کم ده که خوب دې ډېر کم ده یاره خوب هم ډېر نه شته او خوراک هم ډېر نه لرم نو څنګه خوبونه دې مرک دي او خوراک دې مرک ده خو ستا داسې ډېر په داسې ډېر اثره نه شته داسې ګزاره حال هو ګزاره حال استاد محترم دغه درې ودونه دې ټول خپل په زړه کړي دي که د کورنۍ په زړه دې هم کړي نه ټول هم په خپل زړه کړي دي خپل په زړه دې کړي استاد محترم لکه اوس چې دا موږ او تاسو دا خپرونه بیرون هېوادوال ګوري داخل کې ګوري مشران یې ګوري د حکومت خلک یې ګوري هغې نه څه هغې ته څه ویل لري چې څه شی وکړي دی په خاطر چې هغې نه موږ تاسو غږ اوري نو هغو ته به موږ یو پهلوان په حیث دی په خاطر د دې وطن یو هستي اوس دې څه به څه وکړي اوس دې سن ته خو زه راورسېدم دې سن ته پورې چې زه رارسېدی باید چې حکومت وایي که عوام وایي له ما نه ګټه جګه کړې وایي بلکل ما خلک روزلي وایي همداسې کارنامې که په خارج دولت کې بل څوک وکړی شي هغه ته د هغه به پخه بنګله ورکوي موټر ورکوي هر څه زمینه ورته مساعده وي نو په اوس حال کې چې شپېته یا شپېته کلن ته راورسېدلم اوس هم دا لیبې زه کړای سم دا کارونه کړای سم بلکل خو په وش همت سره خو استاد محترم استاد زوی خوشته نامې خدا کنه اوس په زوی باندې دې باید سرمایه ګذاري وشي چې هغه جوړ شي که نه خو زه دا وایم که چې زه چې هم حکومت ته وایم چارواکو ته هم عوامو ته چې زه خو م کباډ کړم خو دا د ما اولادونه خو مه کباډوي ه استعداد ستا په ټولو کې بلکل نو تاسې ګټه ځینې واخلئ چې ملک دپاره د مرګ د سر لړې د خبره به درته وکړم شاه محمد استاد وایي کوم سړی و چېرته داسې یو ښې ډوډۍ ته بلل شوی و وایي دا ډوډۍ چې کتلې وه بس یو دم یې ملاقونه شروع کړي ډوډۍ مخکې ډوډۍ مخکې چا ورته ویل ډوډۍ نه خوري ویل نه رور دې ملاقي دی نو دا قام چې دی دا ملاقي دی صرف ګوره چکچکې درته ویلی شي دا نور دې تمه مه کوه خدای دې واقعیت دې ویلي یو شی ده موږ هم کله کله شوقي ګله حکیم برابره استاد محترم کله چې موږ د هېوادوال بازار کې ګوري چېرته ګوري او جوړې په خیر دي ته یو ټوکه خو یاره او ته څه دا هماغه ها ده نور بیا پس صحیح شی نشته شاعر بیچاره نه چې پوښتنه کوي واله که څنګه ده وایي زه چې مشاعرې ته ځم خالي یو څوک راته وایي واه واه یو ځل یې بیا ووایه واه واه یو ځل یې بیا ووایه نور پکې هېڅ شی نشته مثال پهلوان استاد ده بیچاره نمایش کوي ځان باندې ډول خپل په ژوند سره لوبې کوي مثال ټکټر را ونیسه کشکه دا زور ده انرژي مصرفېږي بیرته هغه انرژي باید دا حاصله کړي مګر ما هغه انرژي بیا نشته یا په میخ سمله یا په سینې باندې تیکه ماته که دا ډېر سخت کار ده زه بیا هم
په ویار باندې یو چکچکې کوو حکیم برابر دې په خاطر دا ډېر لوی هستی ده. استاد محترم کوم ارمان دې په زړه پاتې چې پوره شوی نه وي؟ ولې ژوند کې ډېر ارمانونه پوره شي ډېر پاتې شي، ای تا کوم ارمان په زړه پاتې چې پوره شوی نه ده؟ ټول به ارمانونه به ټول همده خاوره ته وړو، د هېچ چا هم نه ده پرسه، یو او که د هر چا پرسه وي هغه دې داسې یو سند راوړي اثباتې زما ارمان پوره شوی ده. ټول مخلوق داسې له ارمانه سره توره خاوره ته تللی همدا نونه صحیح یعنې ورشل کېږي نه؟ نه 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 کېږي نه. کوم سړی وایي حکیم برابر خپل د مېرمنې سره شرط ایښی استاده، مېرمنې ویلې پوه شي وایي ته خپلې پیسې راوباسې، دا څومره کار دا څومره غونډې کړي دي زه به خپل راوباسم که نه، چې چا ډېره ګټه کړې چا ډېرې پیسې ساتلې وجه صحیح ده. هغه ښځې چې پیسې کاږلي نولس نیمې روپۍ وي، میړه یې ډېر په خوشحالۍ زړه به ډاډۍ که نه جب تلاس کړی هغه اتانی چې جب نه کاکړی واخله هیوال وایي دا څه دي وایي لیونۍ زه چې نه اوسم ولاکه شل کې هو دلته دنیا کې چا شلکلې نه ده، ټول همدا نولس نیمې نولسو کې پاتې ده. هېوادوالو یو نمایش هم موږ لرو په دې بله برخه کې، تاسې پاتې شئ. د استاد نمایش ده چې ډېر سخت او خطرناک نمایش ده، دا د هر چا کار نه ده او تاسو یې په ژوند کې مو نه کوي، ولې دا استاد کولی شي بل څوک نشي کولی. دا نمایش به ګورو، خو اوس یوه لنډه وړکۍ غوندې دمه ده، تاسې پاتې شئ د غزنې د پرونیسه. بیا هم ښه راغلاست هېوادوالو کنګینې خپرونې ته او د لمر تلویزیون لیدونکو. لکه څرنګه چې موږ ویلي وو، پهلوان شاه محمد لوګری هغه خپل نمایش زموږ هېوادوالو وطنوالو ته او زموږ لیدونکو ته وړاندې کوي، چې تاسې به ډېر لږ لیدلي. دا ډېر خطرناک حرکت دي، دا هغه حرکت ډېر خطرناک او دا نمایش ډېر خطرناک ده. کوشش وکړئ چې خدای مکه تاسو په کور کې یا په کمبلځ کې ونه کوئ چې په زړه مې تیږه کېده او زه به یې ماتوم نه، چې سا به هم درېدلي، ولې دا د هر چا کار نه ده. استاد محترم لیدونکي په تمه دي، هغه نمایش تیار آمده ده. نو که ته وایې چې هغه خپل نمایش اجرا کړي چې هېوادوالو لیدونکي وګوري. وای انشاءالله تعالی دا کوم شی چې آماده یې دا خو به اوس وکړو، او نور خو دلته زمینه دی، نور شیانو نه مسایده کېږي، موټر نه کېږي دلته راکش کې که نه. نو واضحا تاسو ته معلوم یې چې نور نور کارونه هم زه کړمه که نه؟ بالکل، لکه موټر کش کول، موټر رانیول، په ویښتو موټر راکش کول، دا خو ټول هېوادوال لیدلي. ټکسر نیول، ټکسر په ځان تېرول او داسې خېژول، داسې بعضې څه ناڅه کارونه نور هم شته. خو دلته هغه به ویډیوګانو کې وګورو اوس به دغه نمایش وکړو. استاد محترم راځئ چې د استاد په ویاړ یو چک چک کوو او دغه نمایش ګورو. هېوادوالو یو شی بل ده چې هغه ټیم چې موږ د دې په خاطر موږ دومره تکړه هم نه یو، هغه ټیم نه هم موږ خپله هیله لرو چې د استاد سره راغلی او دلته دغه تیږه او په دغه برخه کې موږ سره همکاري کومک وکړي. لږ صبر وکړه. ولې دا میخونه ته لرې کمه کنه؟ میخونو باندې نه کېږي لرې وروره، په همدې میخونو نمایش ده، خالي ګوره. السلام علیکم. ایسه محترم ستړي مش صحیح، په خیر راغلی، په خیر راغلی. السلام علیکم، خیر راغلی، په خیر راغلی. اوس به هغه نمایش استاد اجرا کړي او موږ تاسو به وګورو هېوادوالو په ګډه. زه به همدلته لرې ودرېږم. ته تیږه ماته کړه، بسم الله کو. هغه صادر هم راوړه. هېوادوالو لکه څنګه چې تاسو ګورئ، دا هغه نمایش ده چې دا د هر چا کار نه ده. تاسو همیش خپل دغسې ورزشکاران، دا سپورټمینان همیش په دغه برخو کې چې خپل هېوادوالو ته خوشحالي ورکوي، باید یې تل خوشحاله وساتئ او خپل د بالکل او همکاري ورسره وکړئ د هرې برخې، ولې دا کار د هر چا کار نه ده. او دا واقعیت چې یو پهلوان نه وي او هغه څوک چې خدای ورکړی استعداد او خدای ورکړی طاقت، ګوره دا به څومره وزن یې حکیم برابر اته کسانې پورته کوي، نو وزن به یې څومره وي؟ ته خالي ګوره. هېوادوالو دا هغه نمایش او هغه حرکت ده چې تاسو یې ګورئ، د پهلوان شاه محمد لوګری.
الله خير. زنده باد استاد. ماشاءالله ماشاءالله. زنده باد استاد محترم. تاسو ژوندۍ یو استاد محترم دغه تراسي ټول په ګډه دغه سټیج تراسي یو ادوالو تاسو خو د استاد نمایش ولید یو ادوالو همیش لکه څنګه چې منګه تاسو لکه ځنی یو ادوال وای چې په دې کې نو زما شکر الک په دې کار باندې چی شو په دې می شکر چې الک دې شاکی چې شه تړلې دې یعنی د کمیس لاندې ته چی کمیس لاندې خامہ خچ شېشته یار استاد محترم د املا ورته وخی چې دا حکیم برابر وګوري خالد املا استاد املا ورته وخی یو ادوالو ته استاد داد استاد املا داد میخونو چاپ دیو جیک چک چک ورته وکي استاد محترم ته ولې چې خپل بنان بیرته واغوندي بیا به استاد خپل خبرې هم وکي څومره وخت کېږي چې د استاد سره په دغه برخه کې همکاري کوي ور سره ګرځي کار کوي اصلا خو پهلوان ورور زما ملګری ده ډېر ښه ډېر قریبي ملګری مې ده نو دغه تقریبا شپږو کاله کېږي زما د ده همدغه نمایشونه په دغه برخه کې تور سره کار کوي ډېر ښه نسخات سمنه در سره کړی خو بیا هم ما خپل حڅ کوسه کور دی ودان کور دی ودان ډاکټر صاحب محترم ته هم دوستا سره همیش اوسیږي ک نن چا کریم سره راغلی ساس خو موږ ملګری دا بس کله چې داسې زوی ته زی بیا موږ هم جریان کې اچي سره زونو سات تیریم سات ما سره تیریږي او بل همیشه هم کاری سره کړی دا ان شاء الله سره په واسه کیږي کور دی ودان ډاکټر صاحب کاری صاحب محترم ته هم د استاد سره مشو سیږي ک کله کله استاد سره چکرې غوښمه استاد الحمدلله د لوګر نه بلکې د ټول افغانستان لپاره افتخار ده او بس موږ په پهلوان به استاد باندې ویاړو او موږ بعضی نمایشو کې همکاري ورسره اتل د خوشاله او اتل د تاسو هم خوشاله اوسئ ولې نه پیغام ولې نه ټول هیوادوالو نه ډېر ډېر مننه کوم چې همیشه پهلوان په خپل مینو باندې نازوي خو زه خاصتا هغه مسافر ته چې د وطن نه باندې دي یو هیله لرم څه دمغه پهلوان رو تاسو باید ونازوي بالکل ځکه چې دلته د شلو کالو کې پهلوان ته چا د خدمتو نه سوي توجه نه شوي اته غته چې کیس چاپی هم پولې دي هاي هاي سیاسي خو ته بینه زو ځکه دا یو ټولنیز هغه د نمایشو نو زه د اغه مسافر ورونه نه په درنښت هله کوم سمشه د پهلوان لاسنیوي کی بالکل پهلوان تنه د افغانستان نه د ټول دنیا پهلوان ده بالکل یو د نمایشونو نمایشونه په ډیر جو کې نه کیږي نشه کولای څوک نو هله کوم اغه مسافر نه خاص تم په لندن او په سعودي کې اوسېږي بل خصوص د لوګر مسافر څخه زیات په لندن کې دي هله مې دا د اوسه سمشه پهلوان لاسنیوي ا جار د شمکاري سه محترم زه ته ژوندې یو ادوالو قاری ورور چی شوی ودرګه چی سلام علیکم ورور بای چې پهلوان شاه محمد سره ټول خلک کومک وکي بالکل او دا یو ملي قهرمان د افغانستان دا جار د شماله د خوشاله یو ادوالو لکه څنګه چې تاسو پهلوان شاه محمد لوګره ولیدو دغه نمایش تاسو ولیدو د کنګنی د خبرونه نه ولیدو تل خوشاله آرامه سوکاله وسی په پای کې د پهلوان شاه محمد لوګری نه هم یو اخیری پیغام اورو بیا خدای په معنی کوول چلته سات هم سترګه کوي او سات محترم په پای کې تاسو نه ډیره مننه تل خوشاله وسی تاسو تلې شی ورور جارم شم ډاکټر صاحب ډیره مننه قاری صاحب محترم زبد استاد محترم نه علام خوشاله را تاسو خپل دې تلا شی هی وادوالو لکه څنګه چې تاسو د غورنه ولیدل همکاري وکړه لمن سره په دې نمایش کې واقع چې دا هغه د نمایش نو تنا یمن د وسنو باید کی د ملګرو ونداګه سوي تر سوالته تیګه کی خو سلام د خپل د مارتول وهل د درچا کار نه ده استاد محترم مې کتاب په خدمت کې ده خپل هی وادوالو ته په پای کې څه پیغام لري استاد سو ویل لري د کنګنی د خبرونه کمرې ته په خدمت کې ده خپل هی وادوالو ته بس دا پیغام لرم چې ډیر امن بازار غلی ان شاء الله تعالی او د یو بل سره د خیر همکاري او د محبت دا سلوک کی او پر دې دیوالونو م جوړ کړو او خارج ته ونه تخت راس د خپل ملک جوړ کړو پر دې ډیر جوړ کړل هاي هاي اوس نو دې دا چې وکړي چې د خپل ته دې بډې وو یا د خپل ملک ته جوړ کړي خپل دیوالونو به شي ډیر کوله پیغام ای وادوالو پاتې شي خپل وطن کې خپل وطن ته کار وکړي افغان یار سه محترم په پای کې دې په خاطر چې خدای پامانه یو وخت ولې وختم پوره ده کله چې د استاد په سینې باندې د تیګ دی دام ګور ډیر غړ جوړ غواړي څنګه زړه کې دي په خاطر چې ولی پلار خو ډیر خوګ ده نو څنګه زړه کې دي تیګه د استاد په سینې کې دی بیا شیرې لاله دا خو اول وار نه دا چې موږ پلار په سینې باندې تیګ دو بیا نو
خامخغه مقاومت او غزور قدرت به سړی ګوري بینو پیژل کولای سي جارم شم خوشاله راما بایزته اوسي هیوادوالو دا وای منګه کنګین خبرونه تاسو ولیدله ډیر مننه د استاد پهلوان شاه محمد لوګرینا او د افغان یار صاحب تکړه ځوان زوینه چراله من خبرونه خسته کړو د هغه همکارانو نه هم مننه چې دوی سره راغلي دي او خبرونه خسته کړو موږ سره همکاري وکړه د خپل کمرمنانو خپل ټیم نه هم مننه هیوادوالو خبرونه ګوري زمنګ د خدای په امان خود خبرونه د پای تمثيلي پرچا ل یادمه باسي د خدای په امان وینو دا وګوره خالی او شی وخوري په سره کې درز وګورځي و وروره دغه باطله دانه کې اچوي کثافه دانه کې اچوي یو کس خونه ده چې د ورځې یو قطۍ وګورځوي ای چا خبره په لکونو قطۍ شوي خاروالۍ والا به څومره غونډی لکه منظم واچوي که نه ولبا وای وای وعلیکم سلام او بخا دغه د غاخونو روختون چیرې دی غاخونو روختون هو ته غاخونه لري هو ولې نه لرم دا غاخونه روختون دی په کار د غاخونه نه نه روختون د غاخ نه خوږیږي تر اوسه چې اوس دی ولېږم ها که داسې دی ولېږم هغه لاره بنده ده او که داسې دی ولېږم بیا هغه لاره کې سیمې خاردار اچولی په کومه ورشه باندې اوس نو تا څه شی ویلي د غاخونو روغتون دغه کلینیک چې دی د غاخونو روغتون چا راته ویلي وای دلته ورشه پوښتنه وکړه نږدې دی سیده لاړ شه سیده سیده خیر اوسې قیر سړک مه پرېږده ښه قیر سړک مه پرېږده خیر اوسې قیر سړک مه پرېږده قیر سړک مه پرېږده قیر سړک مه پرېږده دا وګوره ما نه پوهېږم څه خبره مورو خو زه سیده لاړ شه هم نه پیدا کېږي دا اوله کوڅه نه دویمه نه په درېمه باندې چې بیرته داسې راتاو شولې که نه په دغه کونج کې دی دلته خو یو بل ماما و هغه راته ویلې وایي داسې لاړ شه مستقیم سیده لاړ شه وا وروره خو اوس پوښتنه دې وکړه زیا دې په کار دی که دعوې راسره کوي خیر وسې په اوله کوڅه کې چې ننوتل بیا داسې تاو شوم په کښې ښي لاس ته داسې چې لاړلې په اوله کوڅه باندې په دویمه کوڅه او بیا تاو شي په درېمه کوڅه درېمې کوڅې کونج کې دغه هلته دی خدای دې عزتمن لره خیر وسې کور واده داسې په عذاب کړی یم دې غاخ چا بل څه شو والکه شمسو شمسو دغه شانتې شمسو د خدای په تڼاک ورید که ای نو اوس به کوم خوا ورپسې ګرځم شمسو منګه خلکو ته لاره ښه موږ نه خپله لاره غلطه ده غلط دا څه رقم خلک دي خدای پاکه یوه لاره یوه ادرس چې غواړم هغه راته نه راښیي لیونیان یې کړم یو راته وایي مستقیم په دې لاره راسه بل راته وایي چې داسې تاو شي په یوه کوڅه تاو شه په درېمه لاړ شه اخی وی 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 اوس دا کلینیک زه چیرې پیدا کړم یو د خیر سړی پیدا نه شو چې یو چا ته د خیر خبره وکړي چې وروره هغه ځای ته لاړ شه پوښتنه صحیح چې نه پوهېږي ورته ما نه ده لیدلی ستړی ستومانه یم کړم اوس مجبوره ده لاړ شم دې وخت خو کلینیکونه هم بندېږي که نه وی خدای دې انصاف روزي که چې دا غلط غلط ادرسونه خلکو ته ورکوي چې خیر دې نه رسېږي شر خو چاته به نسوه وای